اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ زما دا حلقہ پی کے پوٹین دیر رور ایم پی ایز اعظم خان خبری قوم او زما خپل ټول حلقے عوام ہوتا، دا تحریک انصاف مشران ہوتا، دا یوت مشران ہوتا، دا ایسف ملگر ہوتا، اور سمر چی تنظیمی ملگر دی اغوت، اور سمر چی زما پا حلقے کی ویل چیئرمینان دی یا کونسلران دی یا نور کم ذمہ داران دی دی ټول تر زما ریکویسٹ چې په 5 تاریخ باندې کمر خان سے په حکم باندې کم جلسہ په صوابی کې یی خودې شوې ده، تاسو ټول ته زدارې ریکویسٹ کوم او دار ته عرض کوم چې دغه جلسې لپاره په بار اکثریت سره وزو ان شاء الله تعالی دغه جلسہ په پل په پل کامیاب او زګه چې دا زمونږ د صوبې جلسہ ده او دا زمونږ د سی ایم سی عزت تے دا زمونگا مطلب دا ٹولی صوبی عزت تے سمر چی زمونگا مرکزی قائدین دی اگر ٹول و بدی کی موجودی دا غو عزت تے لہذا مونگ دا خپل مرکزی قائدینو دا عزت دا پارا دا خپل سیم دا پارا دا خان سیم دا حکم دا تعمیل دا پارا با انشاءاللہ مونگ بر پور تعداد سر وضو کے خیر دا جلس با کامیاب ہو انشاءاللہ تعالی بغٹ تعداد کی بر وضو کوشش پیدا کو چی پا وخ را وضو پا ٹیم را وضو زمونگ زیادی مرگری زیاد لیٹ پاسی لیٹ روزی ناگے نہ لگ منت مسئلے جڑی کی زکر جبدی کی پاسی لم دا صحابہ تبر اطلال راتا کمی پلارے با پورا ٹیم ہم لگی لہذا ٹور روتا میں دا ریکویسٹ ہے چی دا جلسہ با خماخا کامیاب ہو انشاءاللہ تعالی او لگ پا ٹیم براوزے انشاءاللہ تعالی او باقی با زمادہ پیسلہ دا چی تحصیلی بناپٹ چیئرمین پر دفتر کی با انشاءاللہ منگ ہم میٹنگ کہوں اور تحصیلی خال چیئرمین پر دفتر کی با ہم میٹنگ کہوں دے دوڑ تحصیلی نواز منگ دیو دے دوڑ کے با میٹنگ کہوں انشاءاللہ تعالی اور بھرپور طریقے سے پتی کی شرکت کہوں چی منگ دا جلسہ کامیاب ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ دیر مننا، والسلام۔